دې فلم کې موږ غریزه علاقه ګورو او یو جنۍ بیکي او له هغې خاوند ډین هم ګورو. د دې دواړو وس تازه واده شوي وي او په زندګۍ کې ډېر زیات خوشحاله وي. دې دواړه په غټو غرونو باندې خیږي او دا د دې شوق هم وي. دوی سره یوه بله جنۍ هم وي چې هغه د بیګي ملګرې وي. هغه هم دوی سره په لوړو غرونو باندې خیږي او دې میشن کې ورسره راغلي وي. کله چې د بیګي خاوند برخیږي نو هغه لاس په یوه جاله کې واچي. هلته کې موجوده هغه مرغۍ بار راولوزېږي او د بیګي خاوند ویریږي او هغې بیلنس خراب شي او هغه لاندې رالاړه شي. بیګي او له هغې ملګري ډېر کوشش وکړي چې هغه بچ کړي خو هغه لاندې لاړه شي او دغه شانتې هغې خاوند مړ شي. داسې کې یو کال تیر شي او یو کال پس چې موږ ګورو نو بیګي وسه پورې خاوند پسې خفه وي او پریشانه وي او هغې په غم کې هر ټایم کې جاړي. خو هغې د خاوند څه هډوکي او څه خاوره ساتلي وي ځان سره یې ایښولي وي او له هغې په غم کې دا شراب هم څښي. د بیګي پلار ډېر زیات پریشانه وي کله چې هغه خپل لور په داسې حالات کې ګوري. بیا هغه د هغې ملګري راغواړي چې د دې نوم هنټر وي. دا مکه جنۍ وه چې د کومه به دوی سره پخوا په غرونو باندې خطا د خپلې ملګرې سره یو کال پس میلاو شي او دا جنۍ ورته وایي زه چې چېرته لاړ شو او بیا په غرونو باندې وخیږو ولې چې دا خو زموږ شوق و تاله به ډېره مزه راشي. دا جنۍ ورته یو ټاور ښیي چې هغه په ریګستان کې وي او 2000 فیټه اوچت هم وي. دغه جنۍ ورته وایي چې ته به بره وخیږې او د بره نه به د خپل خاوند شګه رالاړه کړې. دې سره به تاله ډېر سکون میلو شي. خو بیګي ورته وایي چې زه به په دې باره کې ډېر سوچ کوم او زه به تا ته وایم. یو څو ورځې پس بیګي تیاره شي او هغه هنټر ته وایي چې لاړ شو او داسې دوی په خپل سفر باندې روځي. دوی په لاره کې ښه مستی کوي او خاندي او خوشحالیږي او یو بل ته ویډیوګانې هم جوړوي. په دې کې دوی د غټې حادثې نه بچي. یو ټرک د دوی مخې ته را رواني او دوی د اکسیډنټ نه بچي. دوی بیا خپل منزل ته راورسېږي خو په لاره کې دوی یو چیلۍ وګوري چې هغه مړه وي او څه مارغان یې خوري. دا ورمنډه کړي هغه مرغان دې وشړي او هغه چیلۍ نه یو تصویر واخلي او د خپلې انسټاګرام په سټورۍ باندې یې واچوي. اوس دوی ټاور ته راورسېږي او هنټر ویډیو ریکارډینګ هم چالو کړی وي. کله چې دوی ټاور اونچۍ ته وګوري دوی ډېر زیات ویریږي او له بیګي حالات هم ډېر زیات خراب شي. خو هنټر ورته وایي چې مه یېرېږه ته خو به په غټو غرونو باندې ختې په تا باندې څه وشو. ورته وایي چې موږ به بره وخیږو. هغې نه پسه دا یو پډی ځان ته واچوي او یو بیګي ته هم واچوي. کله چې بیګي په پوړۍ باندې خیږي نو هغې پوړۍ نه د زنګ بوی را رواني او هغه پوړۍ ټوله خوځېږي. خو بیګي ډېره زیاته یېرېږي خو هغه بره هم روانوي. دوی مسلسل خیږي او بیا ورته هنټر وایي چې اوس موږ نیم ټاور ته راورسېدو او دا 1000 فیټ اوچت دی. دا دومره اوچت راختلي څومره چې په فرانس کې الفا ټاور دی. دلته هوا ډېره زیاته تیزه وي ولې چې دا ډېر اوچت راختلي وي. دوی چې په کومه پوړۍ باندې خیږي هغه ټوله خوځېږي او هنټر دې ته وایي چې مه یېرېږه راخیږه موږ ډېر زیات راختلي وو لږه لاره ده. بیګي چې کله لاندې ګوري هغه ډېره زیاته یېرېږي. هنټر هم پوړۍ خوځوي او دا یېروي خو دوی بره رواني او ورو بره خیږي. آخرکار دوی بره راوخیږي خو کله چې دوی بره راوخیږي هغه پوړۍ نه یو پیچ لړه شي او پوړۍ ماته شي کومه چې دوی ونه ګوري. دې نه پس دا هنټر خپله ډرون کیمره راوکاږي او هلته ویډیو ریکارډینګ چالو کړي او دوی دواړه ډېر زیات خوشحاله وي. بیا ورته هنټر هلته نه راځوړنده شي او بیګي ته وایي چې شابه اوس ماته یو تصویر وکاږه زه به راځوړنده یم. هغې نه پس دا هنټر بیګي ته وایي چې شابه ته هم راځوړنده شه او زه به ستا تصویر وکاږم. دوی دواړه یو بل ته غاړه ورکړي. هغې نه پس ته بیګي د خپل خاوند هغه خاوره راوالي او په هوا کې لړه کړي. دې سره دې ته ډېر زیات سکون میلو شي او دا دواړه هغه رایاد کړي او په ژړا هم شي. کله چې د هر څه ختم شي بیا دوی لاندې کوزېږي او خپل بیګ هم راوالي او واچي. بیګي چې کله لاندې کوزېږي هغه پوړۍ ټوله زنګ شوي وي او هغه په دې ماته شي او دا لاندې لړه شي. بیګي راځوړنده شي او هغې نه هغه بیګ هم لاندې لړه شي او په انټیله باندې پرېوځي. هنټر یې په څه طریقه باندې ونیسي او بره یې راوخیږي.
بیګي ډیره زیاته ویریږي او کله چې دوی دواړه خپل موبایلونه راوالي نو په هغې کې نیټورک نه وي ولې چې دوی ډیر زیات په اونچۍ باندې وي. هغلته ټاور کې دوی ته یو روشنۍ والا تمانچه میلو شي او یو دوربین، خو هانټر دې ته وایي چې دې تمانچې اوس هیڅ فایده نشته ولې چې دا ورځ ده او په ورځ کې دا کار نه کوي. بیګي ډیره زیاته ویریږي کله چې وګوري بیګي خوږ شوي هم وي. اوس دوی یو ځای ناسته وي او بې بسه هم وي خو دوی یو بل نه ریکارډینګ کوي. هغې نه پس هانټر په دوربین کې یو ګاډی وګوري خو دوی ورته نشي اواز کولی. هغې نه پس هانټر خپل موبایل چیک کړي او هغه چیرې تصویران وګوري په هغې باندې لایکس او کومنټ راغلي وي. دې ته وایي چې دې نه ظاهرېږي چې لاندې په ځمکه باندې نیټورک شته. هغې نه پس دا په خپل انسټاګرام باندې مدد لپاره یو پوسټ کوي او بیا خپل موبایل یو پړي باندې تړي او لاندې راځوړنه کوي چې په دې کې نیټورک راشي او د دې ملګري دا پوسټ وګوري او دې ته مدد لپاره هلته راشي. هغې نه پس هانټر پوڼو پورې سزي پورې راشي او دا موبایل راښکته کړي خو بیا هم کار ونه شي او پوسټ ونه شي. هغې نه پس هانټر وایي چې زه به خپل موبایل لاندې په ځمکه باندې لړه کړم خو پهلې دا په جورابه کې واچوي او په بوټ کې واچوي چې چېرته لاندې موبایل مات نه شي. هغې نه پس دوی خپل موبایل لاندې را لړی کړي په ځمکه باندې چې د دې هغه پوسټ په انسټاګرام باندې شیر شي. دوی په دوربین کې لاندې یو سړی او له هغې سپی وګوري. هغه سړی چې هلته په موبایل باندې خبرې کوي. بیګي زر خپل بوټ هغې طرف ته لړی کړي خو هغه سړی هغه بوټ وګوري او بره هم نه ګوري. بیګي به تمانچې باندې ډز کول غواړي خو هانټر یې څاري کړي او ورته وایي چې شپې پورې صبر وکړه. بیا شپه راشي او بیګي خپل ویډیوګانې ګوري ټایم پاس کولو لپاره. هغه په واده ویډیوګانې کې ګوري چې دا هانټر دې ته په عجیبه نظر باندې ګوري. هانټر بیګي ته وایي چې ډز وکړه او د خپل موبایل لایټ هم آن کړي. دغه دوه کسان دوی وګوري خو دې ته بیخي نه ښکاري ولې چې ډېر زیات په اونچۍ باندې دي. هغې نه پس دغه دوه کسان د دې ګاډی پټ کړي او دا دواړه غلوي. دا دوه کسان هلته نه وتښتېږي. هغې نه پس نیمه شپه شي او دوی ته خوب ورغلی وي. هانټر ډېر زیات خوب کې وي او هغه لاندې غورځېږي او بیګي یې بچ کړي. بیګي خپل بیګ ته ګوري هغې کې اوبه او ډرون وي. هغې نه پس هانټر ورته وایي چې زه لاندې کوزېږم او تاله بیګ وړم. هغه ځان پړې پورې تړي او لاندې راځوړنده شي او لاندې کوز شي خو هغه بیګ هغې نه ډېر لرې وي او هغه هغې ته نه رسېږي. هانټر چې کې ډېره زړوره ښځه وي وخته سره هغه پړې پرېږدي او انټري له پاسه ورټوپ کړي او هغه بیګ راوالي. بیګ نه سلوي سټیک راوالي او له هغې په مدد باندې هغه پړې پورې بیګ وتړي او خپله هم ورټوپ کړي او په مزه هغه پړې باندې بره خیږي او یو دم له هغې نه پړې خلاص شي او هغه لاندې رالړی شي. بیګي ډېره زیاته ویریږي او په ژړا شي او دا سوچ کوي چې زما ملګرې اوس مړه شوه. کله چې بیګي لاندې لږ وګوري نو له هغې ملګري په تار پورې ځوړندوي او هغه ژوندی وي خو اوس د دې لاسونه ډېر زیات زخمي وي او دا ځان بره نشي راوستی او بیګي ته وایي چې ته ما راکاږه خو بیګي ډېر په مشکله باندې هغه په مزه بره راولي. د بیګ نه اوبه وکاږي او ښه ډېرې وڅښي. هغې نه پس دا یو کاغذ باندې څه ولیکي او ډرون کې یې واچي او ډرون لاندې کوز کړي. کله چې دا ډرون لاندې ولګي د دې بیټرۍ ختمه شي او دې لپاره دا ډرون واپس راولي او وینیسي. کله چې نیمه شپه شي نو بیګي دا ګوري چې د دې ملګري لاندې پرېوتي وي او هغه مړه شوي وي او څه کارغان یې خوري. خو چې بیګي راپاڅېږي وګوري له هغې ملګري ژوندی وي او دا محسوس کړي چې دا خو ما خوب کتو. ټاور له پاسه چې کوم لایټ پړه کېږي هغې نه دا آیډیا والي چې زه به رخیږم او دې لایټ نه دا خپل ډرون به چارج کړم. کله چې سهار شي دوی همدغه رنګې وکړي بیګي بره وخیږي او دې نه ډرون چارج کوي او دا هغه پورې بره نښتي کله پورې چې ډرون یې چارج شوي. هغې نه پس دا راکوز شي. دې یو ځل بیا په کاغذ باندې هیلپ ولیکي او ډرون پورې وتړي او ډرون لاندې کوز کړي او یو کور طرف ته را روان کړي. کله چې هغه کور طرف ته را روان وي هلته یو ټرک دا ډرون ووهي او دا ډرون هلته کې مات شي. اوس دوی بیخي بې امیده شي او دوی ته له مدد کولو هېڅ ذریعه هم نه معلومیږي او دوی ډېر زیات پریشانه شي. دوی ته ډېر زیات خوب ورغلی او له څو ورځو نه دوی نهاري او وږي وي. یو ځل بیا بیګي د هانټر نه بوټ غواړي او ورته وایي چې دې کې موبایل ایږدو او لاندې لړکو کیدای شي که څوک زموږ مدد وکړي خو هانټر هغه منع کوي او داسې کولو نه یې ایساره کوي.
دلته کې مونږ ګورو چې هنټر خو هغې سره نه وي دا له هغې خیال و هنټر خو آل ټایم کې مړه وه کله چې دا لاندې بیګ پسې کوشوي وه او انټي لمانې پرېوتې وي دا خو د بیګي یو خپل خیال او په خپل سوچ کې وه هغې نه پس ته بیګي لاندې ګوري هنټر باندې څه مرغان لګیا وي او هغه خوري هغې نه پس ته بیګي ډېره زیاته جاړي او پریشانه شي بیګي ویډیو ریکارډینګ کې پلار ته یو پیغام پرېږدي د هر څه باره کې ورته وایي او دې امید بالکل ختم شي بل سهار موږ ګورو چې بیګي اوده وي او یو مارغه راشي او د هغې خپه خوري خو بیګي پرې راپاسي او مارغه د سټ نه ونیسي او سټ ورته مات کړي هغې نه پس ته بیګي دا مارغه ژوندی وخوري دې سره بیګي ته په جسم کې لکه انرژي میلاو شي او هغه لږه را تازه شي بیګي پلار هم ډېر پریشانه وي او فکر کوي چې د هغې لور د څو ورځو نه غیبه ده او د هغې تلاش کې روزي بل خوا ته موږ ګورو چې بیګي هم همت کوي او ځان پړې پړې وتړي او انټیلي ته راټوپ کړي او د هنټر بوټ راولي او هغې کې خپل موبایل کیږدي دا موبایل د هنټر جب کې واچوي او هنټر ته سوري ووایي او هنټر هم لاندې رالړی کړي چې د دې موبایل مات نه شي او د دې میسج پلاره پورې ورسیږي یو څو ګنټې پس د بیګي پلار هغه میسج وګوري او هغه ټاور ته راشي خو چې کله هغه راشي او هغه یو مړی وګوري نو هغه په ژړا شي او هغه وایي که د دې لور مړه شوې ده خو بل خوا ته د دې لور ناسته وي او دا خپل پلار ته اواز وکړي د بیګي پلار ډېر زیات خوشحاله شي چې کله دا خپله لور ژوندی وګوري بیګي خپل پلار ته غاړه ورکړي او په ژړا شي داسې موږ ګورو چې بیګي سخت وخت سره مقابله او په ځان یې سخته تېره کړه او هار یې ونه منل او خپله زندګي یې بچ کړه